ډیرو ملګرو په کمنټ کې دا تپوس کړی وا بچي که د میخې بچي هغه مري بیټې مو مري کله داسې وشي چې په لنګون کې څه پیچیدګي راشي خو زموږ زمیندار چې دی هغه خو صرف په تی باندې نظر چې موږ له زیات نه زیات پی راکړي نو موږ زمیندار په دې باندې پوهول غواړو چې هغه ته د بچي هم پاتې شي پی کوالټي او کوانټیټي دواړه هغه ته صحیح میلاو شي کله چې بچی وشي نو دته خو وارګه ضروري دي بیا 3 ورځو نه بعد پی په شپږم ورځ کاپ سټارټر ورته وایي هغه ضروري دي چې څو پورې دا موږ د پیو نه لر کړی ریومن ډیولپمنټ نه شي مطلب هغې ته موږ وینینګ وایو نو هغې پورې به تاسو د لشنه ګیا نه ورکوئ وجه دا ده چې دې کې د ریومن کم لرې وي د هغې یو حصه موجود وي نوره نه وي او بل ټول اهم خبره ده کې ټیکس کنټرول دی کونی چې کم څاروي کې کېږي دا وینه راکوي که نه کونی یې نه هم راښکي او څومره چې خطرناکې بیمارۍ ټولې د کونی نه لګي د هغې دپاره اسانه طریقه څه ده د هغې دپاره دلته د څه خلک خو لګیا دي په لاسو یې ترې راوباسي دې لپاره څه نه د لاسو د رایستل دومره خطرناک دي د کونی نه دومره زونوټیک بیمارۍ داسې بیمارو ته انسان ته منتقل کېږي انسان ته منتقل کېږي په کې دومره خطرناکې بیمارۍ دي ډایرکټ انسان وژني نو څنګه به لرې کوي دا کونی بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو علي حضرت باچا ستاسو په خدمت کې حاضر دی ډیرو ملګرو په کمنټ کې دا تپوس کړی بچي یعنې د غوا بچي که د میخې بچي هغه مري بیټې مو مري کله داسې وشي چې په لنګون کې څه پیچیدګي راشي نو تاسو په چې کوم کمرشل فارمز دی پای کې خو بچو ته خلک ډېر نه خوشحالېږي هغه د ټایم نه مخکې لرې کوي خرڅوي خو په کلیوالو علاقو کې خلک بچي ساتي او بیا خاص کر چې کله مادي بچي نو هغې ته ډېر خوشحالېږي نسل بلکې ډېره موده هغه وچ هم ساتي وایي دا ښه نسل دی موږ له به زیات شي دا یو نمونه موږ تاسو ته ښیو دا تپوس کومه چې دا کم بریډ دی او دا بچی ورسره ماشاءالله ښه خوشحاله او صحتمند تاسو اینې په دې ویډیو کې نو ډاکټر محمد عرفان صاحب را سره دی او ډاکټر ندیم انور صاحب نو ډاکټر صاحب دا کم بریډ دی دا جرسی کراس اچي بریډ دی څنګه چې ډاکټر صاحب وختي تاسو د مختلف کرسټریټ څخه کوخدل نو دا جرسی کراس اچي دی په دې کې ډېرې پیدې دي ایز کمپیر ټو جرسی وس دا لنګ شوي دي بیګا دا بچی دي ماشاءالله ماشاءالله ښایسته بچی دی ماشاءالله ښه ډاکټر صاحب دا راته ووایي چې د جرسي غولانځه خو غټه وي خو تاسو وایئ چې دا له اچۍ سره کراس ته بیا هم ماشاءالله د دې غولانځه ښه غټه ده لکه د دې په صحت څه اثر نه پرېږدي د کراس کېدو سره نه جی نه خاص سروي بد نه وي خاص سری بد نه وي ځکه صرف پیم ضرورت نه دی سروایول اف د پیټس ورته وایي جینیټک یو لا ده چې جین نیډ انوایرمنټ ټو ایکسپریس دیر سیلف مطلب صرف ښه جین هم نه دی پکار هغه رنګ انوایرمنټ هم ورته پکار دی چې ښه جیني انوایرمنټ ښه پکار دی خو دلته خو انوایرمنټ ظالم دی که نه 40 سنټیګریډ تر 45 ته نو پای کې ځناور به تاته څه پی درکړي څه به خوراک وکړي نو هغې څه موږ بل څیز کې وایي ته کراس وایي نو موږ یې دا اچۍ څه کراس کړو اوس اچۍ چې کومه بریډ ده دا د غرونو سایډ ده نو دا بیمارۍ نه ته هم نه ټینګي ده د ګرمۍ ته هم نه ټینګي ده دا سخته ده نو د هغې جین څه دې کې راغلی څه پکې د جرسي دي نو موږ ته پیدا راکوي ډاکټر صاحب د دې د خوراک مقدار لکه بچی چې دی زمونږ بعضې خلک خو غوته پرېږدي وایي پرېږده چې ځان موړ کړي نو هغه دومره ډېر خوراک وکړي چې هغې له فایدې په ځای نقصان ورکړي څه خلک داسې چې هغه لالچ کوي وایي پی بچت کوي نو لږ کله ورپرېږدي کله نه ورپرېږدي طریقې کار څه دی معیار سټینډرډ څه دی سټینډرډ دا دی چې 10% باډي ویټ باندې به تاسو بچي ته خوراک ورکوئ د بچي چې کوم ویټ دی لکه لیټ سپوز راله 50 kg من دی نو دله راله خوراک 10% 5 kg اوس دا 5 kg به ته په یو ټیم باندې نه ورکې دا ته په 3 ټیمو کې ورکولی شي او په 2 ټیمو کې ورکولی شي نه اوس عام زمیندار خو په دې خبره نه پوهېږي موږ دا ویلی شو چې څلور تیري د غوا یو ته بچي له ورکړه نه دا څه ټیکنیکل خبره نه ده موږ به ویټ ته ګورو او پرسنټیج ته به ګورو نو موږ چې یو بچی من وي نو هغه له به 15 کیلو وارګه چې کوم دی ورکو خو هغه په 2 قسطو کې یا په 3 کې تاسو ورکولی شئ چې د ډایجیشن ته مسله رانشي مطلب اوورلوډ نشي خاوس ضروری دی وارګه تاسو غوا څنګه لنګه شي نو ودن 20 منټ بعد دا کوم لومبۍ داري دا به ډسکارډ کړي دا به وغورځوئ او نور چې کوم وارګري دا به 10% په حساب سره تاسو سټارټ والی هلکه اولني وارګه به نه ورکوي اولني دارې به لرکې اوس که یو غوا لنګه شوه مړه شوه بچی پاتې شو نو هغه له به څه ورکو نو موږ سبې الټرنیټ نورې لارې دي هغې ته آرټیفیشل کلوسټرم وایي مطلب موږ انساني طریقه ده چې وارګه موږ خپل جوړ کړو پی به کړو وانډوي
او یو کیسټرایل ورته وي هغه به میکس کړو د دې نه په یو فارموله باندې وارګه جوړیږي دغه وارګه به بیا دغه بچي ته ورکې اوس که بله غوا هم لنګه شوي نو هغې نه وارګه اخیستی شي ته ورکولی شو که بله غوا نه نو ته دا بله طریقه استعمالولی شي کوم آرټیفیشل کروسټم دی زه به فارموله درکړم هغه تاسو شیر کوئ خو اوس که هغه هم نشي جوړولی نو بیا د بلې غوا پی په کار دی خو وارګه ډېر ضروري دي په دې کې جی دا سیزونه دي چې دا دته په ورکوټیوالي میلاو شي نو بیا به دا غونډ عمر دپاره مضبوط وي سترانګ به وي ډاکټر ندیم احمد صاحب انور صاحب را سره دی د دې د ویکسین په باره کې موږ بریف کوي زموږ زمیندار خو په دې نه پوهېږي چې بچې بلار بېله به ویکسین کې که نه کې سوټې مه وکې دغسې چې کله لنګه شي بچي له د دې څه طریقې کار دی دلته خو زمونږ داسې حساب یو پام کې یو د پام حساب کتاب دی یو بار د عامو زمیندارو دی مونږ دلته چې کوم ویکسینیشن شیډول دی دا یو ډېر سټرکټلی فالو کوو که نه دلته مونږ د ای پی ایم ډي د طبق چې ورته وایي د ایچ اس او ګوټا او بلیک واټر هغه خپې چې پکې چوړی مار او د انتراکس او د ایلیز ډي د دانو بیماري د دې ټول ویکسین مونږ چې کوم دی دا په کال کې د 102 پیره کوو د 101 پیره کوو او کوم د پریګننټ انیملز چې دي ته مونږ د پریګننسي نه 20 ورځې مخکې نه دلته چې کوم څاروی بلار بي هغې ته مونږ دغه ویکسین کوو یو دلته بوان وایرل ډایریا ورته وایي یو وایرل بیماري ده دا په څو میاشت د بلار بېدو دا چې تقریبا لنګون ته د دې 20 ورځې یا میاشت پاتې 20 ورځې چې لنګون ته پاتې شي نو هغې ته دا ورته وکړو سالمونیلا ایکولای دا مختلف بیماریانې دي دا یو ویکسین راځي دا ټول پای کېږي د دغې فایده صحیح دا چې کوم ویکسین تاسو کوئ د دغې بچې په اسانه کېږي که بچې نه جي نه دا څنګه چې تاسو وختي وویل چې د خلکو نه بچي مري یوه ډېره غټه ایشو ده نن سبا دا چې مور ته ویکسین وشي نو دا مسلې بیا نه راځي په بچي کې بچې صحتمند دي او بله اهم خبره دا ده چې د لایف کوم پاسپورټ دی د بچي دپاره نو دا د دې د وارګه دي چې وارګه کم بچو نه خوړل نو دا به امون کمپرومایز بار ټیم بیماری صحیح وده به نه کوي بس کمزوري به کېږي نو د ټول نه ډېر غټ فوکس دا دی چې یو په وارګه په ټیم وخوړی شي او بل مور ته ویکسین وشي د لنګون نه داسې یوه میاشت مخکې نو د دې نه بعد به بیا خلکو ته د بیمارۍ نه راځي دې بچي ته به څو ځله ویکسین کوې بیا د لویېدو بچي ته خو چې کله مور ته ویکسین شوي نو مونږ بیا د 2-3 میاشتو پورې دې ته څه نه کوو او ډیوارمنګ خو دې ته مونږ مخکې به داسې حساب کتاب و چې بچی به د 3-4 میاشتو نه واوړېدو نو ډیوارمنګ به ورته کېده چینجو دوايي او اوس خو چې څنګه پیدا شي نو مونږ دې ته په 15 ورځ باندې د ډیوارمر کوو ښه دوايي داسې تاسو ویلی شئ کمپنۍ نوم خو مونږ نه وایو خو بهرحال بس د کمپنۍ نوم مونږ هم نه لرو خو مونږ دلته لیومیسول ورکوو اکسپینډازول ورکوو ټریکلابینډازول ورکوو دا مختلف کمپنیانو بیا میلاویږي بازار کې مارکیټ کې صحیح ډېر زمیندار داسې دي چې هغه له دې نه بچي لرې کوي او ډېر ښه بریډز دي چې هغه ضایع شي زمیندار ته څه مشوره ورکوي نه نو زمیندار خو اصل کې دا کوم چې کارپوریټ فارمونه ولي هغوی د کوم میل بچي دا لر کوي فیمیل خو ساتي هغه له دې وجې لرې کوي چې اصل کې په دې باندې په بچي ساتلو خرچه د هغوی ډېره زیاته راځي او د هغوی خو د دې نه څه پیدا نه او دلته مونږ خو چې پام کې کم ساتو نو دا یو چونکې یو داسې پام دی چې عوامو ته د پیدا ورسي بریډینګ پام دی نو مونږ دلته چې کم ناراني دا په سبسډایز ریټ باندې پروګریسیو فارمرز ته ورکوو کوم چې زمونږ د علاقو دا زمیندار دي د کې پي کې ده دوی یو فارم ډک کړي چېرې ما سره څاروي دي او زما نه د ای دا کوم ارټیفیشل انسیمیلیشن دا سنټر دی دا زمونږ نه لرې دی مونږ سره نږدې نشته نو هغوی بیا مونږ سره یو اپیډیویټ جمع کړي سټامپ ولیکي او فارم ډک کړي د هغې نه بعد مونږ دلته دوی د 3 میاشتو چې کوم سیوا بچي دا مونږ دلته دوی له بیا په سبسایډایز ریټ ورکوو مثال که د هغې مارکیټ ریټ 50,000 نو مونږ یې ولې دلته په 15,000 ورکوو د هغې سهولت لپاره نو هغوی بیا د بریډینګ پرپسز لپاره استعمالوي او کم چې پکې لږ د هغې د پیډیګري ریکارډ ښیي نو هغه بچي چې کوم دی هغه مونږ سره دلته بل سنټر دی سیمن پروډکشن یونټ ورته وایي اس پي او هغه مونږ هغې ته شفټ کوو نو د هغې نه بیا مونږ سیمه نه لو چې کله غټ شي او هغه بیا ترو د کې پی کې چې کوم دی ډسټریبیوټ کېږي په ای سنټرو کې نو په دې ذریعه طریقه سره هم زمونږ د لکه دا پام نسل خور شي لکه دا پام چې جوړ شو نو هغه وخت کې د پریزن او جرسي غوا په دې کې پی کې د سره ونه اوس چې ته کوم کور ته ځې نو پارامې غوا پکې برګه بروګه غوا او جرسي غوا دا پکې زبردست نو دا د دې پام چې کوم دی یو اچیومنټ دی که چې دی کړی غټه کامیابي ده دا د دې پام دغه دی ډاکټر صاحب څه داسې خبرې چې هغه زما په علم کې نه وي او تاسو زمیندار ته رسول غواړئ
اچھا زیاتره پریکټیسز کې کله چې بچي وشي نو دته خو ورګ ضروري دي به 3 ورځې نه بعد پي په شپږم ورځ کاپ سٹارټر ورته وي هغه ضروري دي چې څو پورې دا منګه د پيونه نه لر کړي ریومن ډیولپمنټ نه شي مطلب هغه ته منګ وینینګ وایو نو هغه پورې به تاسو د لښنه غیا نه ورکوي وجه دا ده چې دی کې د ریومن کم لري وي دا یو حصہ موجود وي نور نه وي نو شنه غیا دونه پیدا نه ورکي سونه چې هي ورکي وچه غیا ډرای میټر چې څه ته په شپږم او ورځ باندې با کاپ سٹارټر بیا په 15 ورځو نه بعد دا کاپ سٹارټر به سٹارټ وي د دې سره به پي مو سٹارټ وي او تاسو ته مې چې 10% صحیح شو او د دې سره هي وچه غیا بیا چې دریو مې شو ته ورسي نو بیا به موږ شنه غیا سٹارټ کوو پي مې هر څه ختم لکه پي چې د دریو میاشتو پورې دی دنه پس پنې مونږ خو دلته چې کم پریکټیسز کېږي دا به ندیم صاحب تاسو ته وایي چې څونه ایج پورې مونږ پي پرووایډ کوو جی ندیم صاحب زمونږ دلته داسې حساب دی چې اولنې 3 ورځې مونږ دلته دې له وارګه ورکوو صحیح ده د هغې نه بعد بیا دې ته ملک پی ورته شروع شي او په اومه ورځ دې ته مونږ دا کم دا دغه کنسنټریټ پیډ دی دا کاپ سٹارټر دا ورته سٹارټ کوو دا تیار ملاویږي دا مونږ دلته خپل جوړو تاسو خپل جوړوي خو لکه عام زمیندار یا تیار ملاویږي بیا ورته هی واچو دا کم ګوډ کوالټي هی واچو دا وسره لګه لګه ورکوو خو د ګوډ کوالټي د هغې نه بعد چې دا داسې د 7 ویک شي د 8 ویکس داسې 2 میاشتې وو افتو شي د شپږو وو افتو شي نو دې له مونږه کم لکه اوس مثال لکه 75% چې کم دی 25% په دې باندې مونږ بیا د ملک ته دغه کم کو اچھا لکه اوس مثال تا 4 لیټر ورکول کنه نو دا به د بیا 3 بیا یو هفته بعد 2 کی بیا بل هفته بعد یو کی او په اخر هفته بیا وچ کی لکه په دې طریقه په د ملک ته دغه کمې اچھا لکه ته یو ساروی دغه ناړې د پایونه چې دې غیا ته ور ټرانسفر شي شپ شي صحیح ده ته به دا एकदम نه دغه کې په داسې طریقه به کې چې لکه 25% به کمې هغې نه بعد وتال ته بیا ښه ګوډ کوالټي دغه شروع د مونږ سره مختلف سیکشنې دي د کیجز کې مونږ سره 3 میاشتو پورې د نه خو بیا د 3 نه والا 6 منث پورې مونږ سره دلته بیا بل سیکشن دی کې د ناران او د ښځې یو ځای بیا ولري هغې ته مونږ بیا لکه ایډوانس کاپي هغه کنه لږ غټي اچھا ډاکټر صاحب تاسو سره خو سہولت شی او بل تاسو په یو دغه د فارم دی تاسو ډېره خواري کوئ مهنت کوئ خو زموږ زمیندار چې دی هغه خو صرف په تی باندې نظري چې موږ له زیات نه زیات پی راکړي موږ زمیندار په دې باندې پوهول غواړو چې هغه ته د بچي هم پاتې شي پی کوالټي او کوانټیټي دواړه هغه ته صحیح میلو شي نو بس موږ د هغې دپاره لګیا یو چې زمیندار بس مین مسله زموږ په فارمر کمیونټي کې زموږ په دې خلکو کې دا ده چې دوی غواګانې ساتي خو د غواګانو په خوراک ته دوی توجه نه چې ستا کم پیډ دی دا بیلنسي نو بالکل بیماری به په سترګو نه د سره به بیماری راځي نه لکه دې کې د ډاکټر مشوره ضروري ده دې کې د ډاکټر مشوره دا ضروري ده چې یو نیوټریشنیست یو داسې قابل ډاکټر شي هغه دې کې سپیشلیست هغه زمیندار راولي او هغه نه مشوره والی چې زما د غوړه دومره وزن دی دومره د ملک پروډکشن دی د دې مطابق مله فارموله راکړي چې د څومره خوراک ورکوم کوم چې اویلیبل خوراکي او په لږو پیسو کې وشي لکه یوازې دام نه ده چې ته اوس لکه داسې خو به مونږ خو خوراک پوتید کو خو مثال ته هغه تعالی پروډکشن د 10,000 درکې وراخي 60,000 داسې هم نه ده چې هغه راخي سانه 15,000 او تعالی ګټه درکې 1,500 لکه زمونږ دغه مقصدي په هغه حساب باندې به تعالی پیډ فارمولیشن وکړي د هغې نه بعد به بالکل ویکسینیشن زمونږ خلک زیاتره ویکسین نه کوي چې ته خلکو ته ویکسین وکړه نو هغوی وایي دا دوی هسې لګیا دي ویکسین نه کوو مین شي ویکسینیشن دی چې ویکسینیشن دې وکړه د سره بیماري به یې نه صحیح او بل ټول اهم خبره ده کې ټیکس کنټرول دی کونی چې کم څاروي کې کېږي دا وینه راکوي که نه کونی یې هم راښکي او څومره چې خطرناکې بیمارۍ ټولې د کونی نه لګي د هغې دپاره اسانه طریقه څه ده د هغې دپاره دلته څه خلک خو لګیا دي په لاسو یې ترې راوباسي دې دپاره نه د لاسو د راایستل دومره خطرناک دي کونی نه دومره زونوټیک بیمارۍ داسې بیمارو ته انسان ته منتقل کېږي انسان ته منتقل کېږي په هغې کې دومره خطرناکې بیمارۍ دي ډایرکټ انسان وژني نو څنګه به لرې کوي دا کونی د دې بیسټ طریقه دا دی اول خو چې پکې کونی د سره ونیشي خو بیا هم وشو نو بهتره دی چې مختلف سپریګانې مارکیټ کې میلاویږي سپری وکړئ اروپا مو ته وایي دا نیګاوان او سیګاوان دا خلک یادوي بل دا ډلټامیترین سپریګانې دا نن سبا ډېر بیسټ خلک دستانې واچوي لاس ته لرې کوي هغه هم صحیح نه ده
نه په دستانه تر لرکوي شي اسه مسله نه کوي خو بهتر دی چې سپری وکړي چې مړ شي کونی دا کنه کونه چې ته د څاروي نه وباسي بعضې اوقات دا کټ شي نیم شي هغه هم نقصان شو کنه نو بس پنجې خو یې پاتې شوې که نه نه خو چې روي سه مړ شي اصل کې یو کونی چې کوم دی تقریبا په یوه ورځ کې 6000 نه والا 7000 پورې دغه پیدا کوي بچي که نه ها دومره زر نو دا ډېر زیات Breeding کې ډېر تیز دي. نو دغه وجې چې کوم دا خطرناک هم دي ختمېدل یې ډېر ګران دي بل دا په دې سورو او په دې چاودو مودو ټولو کې ورشي اچھا د دې وجې بیا ختمېدل ګران دي نو موږ دلته په پام کې د حساب دی دا به د څاروي روزانه د چک کوي چېرته چې دی کې څه که نه د دې صفایي خیال ساتي بیا به نه راځي داسې کاري چې اول تا ته کونی راغلی نو بهتره دی چې ته په اولنۍ ورځ په دویمه درېیمه څلورمه ریګولر یو څو ورځې سپریګانې کونې راځي ولې دا که ختم شي کونې خو زموږ د عمل ډک دی دلته بس دا خو یو قسم له خواري شوي ګندګۍ نه راځي څه موسم سره تعلق دی نمي سره اصل کې نن سبا په جمي کې هم کونی کېږي مخکې به دا تش په وړي کې کېدل نن سبا په جمي کې هم کونی او دا زیاتره د ګندونو ډیرانو دې شنو کې ډېري که نه د چاودو مودو کې دیوالونو کې خو بهتره دی چې بس روزانه سپری کې او بیا ځان ته یو شیډول جوړ کړي چې یاره هر هفته بعد به زه په دې څاروو کوني یو کوني زه به سپری کوم او په دې شټ کې به سپری کوم د څاروو په دې ځای کې به سپری کوم نو بیا به راته مسلې نه کوني او بیا کنټرول کېږي ملګرو تاسو واورېدل زما په خیال ډېر زیات د کار خبرې دي د څاروو د بچو د بچ پاتې کېدو د هغې د ویکسین د هغې د خوراک چې په کم مقدار سره به دې تاسو وارګه ورکوئ پی به ورکوئ بیا به له ګیا اشنا وچ راټول تاسو ته ډاکټر صاحب ډېر په تفصیل سره ووي او د کونو یو ډېر اهم شی چې کونی په څاروو کې کېږي په بعضې څاروو کې کونی کېږي په څه څاروو کې څه دغه کېږي نور هم پکې داسې څه کېږي خو ما له نومونه نه راځي او څه نومونه داسې دي چې په انګریزۍ کې دي په هغې به تاسو هم نه پوهېږئ خو ښه حل ډاکټر صاحب دا وایي چې سپری کوئ تاسو او دا سپری تاسو د ډاکټر په مشوره باندې کوئ که تاسو ته نږدې هسپتال وي که پرایویټ ډاکټر وي مستند د هغه په مشوره سره تاسو د هغې د خوراک د ډایټ او د دې هر څه معلومات تاسو د هغې نه کولی شئ ښه طریقه دا ده که تاسو سره څاروي د یو نه زیاتېږي نو چې تاسو مستقل د یو ډاکټر سره خبره وکړئ چې هغه ستاسو فارم وزټ کوي راځي ډاکټر صاحب دا خبره صحیح ده بالکل صحیح ده دقه شان ده بس مونږ له نن اجازت راکړئ د لوی الله په امان الله ښه دا وبدل